ملګرو امیر مقام را پاسېدلی دی، نن هغه په چارباغ کې روپۍ ویشي د ګیس پیپ لا، او پنځه پنځه سوه روپۍ او پنځه سوه فوټه پیپ بنډل. منګ با دته دا مقصد دی چې زه دا شنګلی والے دي ملګرو زه ته ستاسو نه دی اسټیج نه چې شنګلی والے زموږ وروڼه دي هغو ته هم هغه اغوستي دي، او ان شاء الله پر روان الیکشن کې بوله شکست ورکي او موږ به تیو دا ټرانسفارمر یا لاستنی ارسالو، او ان شاء الله تعالی چې شکست بوله ورکاو او په لنډه کې به اړو کې کوي. ملګرو دا هغه امیر مقام نه چې دا روټ چې تاسو نن ګورئ دا روټ دا دوی دا دراخ کوتو کنه دا زمونږ د وختو په سعودي ټورنمنټ موږ له 4.5 ارب روپۍ راکړي وي، او دا به ډېر زر جوړ شو. خود دا پروگرام جو کرو چه زبا دا سواد نا خپل خط کسان و دروم نو دا روڈ بزالا کن چکل الیکشنی ملگرو دا روڈ ہو یا نکی دا بدل دی سے پا مقصد پیڑا اور کیوں که خیری پیدا خودے چه دے بیا پا دے سواد کی انشاءاللہ دا روڈ دے کداری ہو آنے لکھ خیری پیدا خودے. ملگرو زہران دیتے ما چه دل تکی زمانگا گریڈ آگا منگ جوڑ کرو او دا خلق راضی او دا غیب تی تاگا نکی یلکہ دا خودی پختنو تا پترا چی دا بجلی کار دے کاغ دا غا پوری روچ چا پروینشل اسمبلی سر چکم ہو دا چک درین والا اپا بحرین باندے لگولے لے دا منگ کری دی دا تا سولی دا بجلی برا کم تیمون چی دی ہائیڈر پاور دا دلاوہ منش پر نشنل پارٹی جو کری دی. ملگرو زبر دی غیرتو منم زبر دی غیرتو منم چی دی دا کالا باغ ڈیم نبا غیر بلغب کی دی دی داش باشا ڈیم نجو کی خدا زمان دا قام خلق نرجی دا غبی لو چی پتیل بجلی سیزی او زی پا اگو سیزم زماو دا غبی لیو شانده اخو تا سا تکلیب تے که تکلیب تے خو ما تا تکلیب تے چی دا غد تیلو یا پیسو امرا بل چلے اغز دلتا دا اگو آغی پاگی گو داخلوم وی دا یو پاکستان دے پاکستان دے خو زہران دی تا ما چی دا پنجاب پا کم زکی رہے دا پنے پاکستان کی نرے دا چی زما پا منگ بانے کم سخت را غلو منگ شلون کی شو دا نلاغ پختون دشمن سالے را وستے رہے شرم والا اون اور جی حیاء والا اون اور جی دل پا کار دا چی دے پخ پل لاشی اور دا پنجاب لدی دے ادری گاو دے دی زمانا دا کونسلر کا تراوڑی دا پختنو دا زبد دا غیرتو منم پنجابیان پختن لوگ نار گئی. ملګرو مونږ چې شلون کښې زما خویندې میندې زما مشران کشران زما ماشومان ټول په دې روډ باندې پیاده روان وو، او دا هغه پښتون دښمن سړی دی شهباز شریف چې ده د اټک په پل باندې پولیس ودرول. ما خو یې زموږ مشران ویل چې خدای پاکه موږ له د سر سوری راکړې چې موږ چېرته کینو او دا خپل بچي د سوری لاندې کړو. ملګرو دې بېغیرته وي وی پنجاب ته بدا نه پرېږدی وی دا دهشتګردي دا خبره به زمونږ یره شي ملګرو دا د یرې نه ده، او دا سړی بیا زما سره په دې کې شریک دی. ما ته وایي وی دی به دی تاسو بس دا د پلار ده دا خو ټول یو پاکستان دی زه پاکستان یم زه پښتون یم زه غیرتي یم د غیرتي قام نه پیدا یم او دا پاکستان دی له دې پښتنو آزاد کړی تا ته ګوره او دغه ته ګوره زار زار باچا خانا زار زار باچا خانا راستا د فکر شمچ بلی گی باچا خانا بلی گی باچا خانا مصیبت رڼا تارا ټول